یو تولا سونه باندې قربانښت او کونښت یو الګ تیزوان دی یا ځوان جنې د ودونې نه نکړي او دا غو سره پیسې شته آیا دوی به قربانی کوي او کونه کوي بل مسافر اغه زنه پیسې را لګلې شي پاکستان د جناب الګ پلاړه رورا مال قربانی وکه بالکل زدت نو کوم تاسو دغه قربانی وکي زما ایسا آیا دا کول شي کونه نو دا سوالات دې ډېر سوالات راغلي خا دې جوابات تاسو له کوم سیدا او دا په پتاو کې شته دا کوم خبر جز کوم جناب اسی مون کال تاسو دزو نه دا بعض ملګری کمنټس کوي کم ځکه دې قران او حدیث کم دي دا فتاوی چې کم دي دا د قران د حدیث نه روت دي سیدا جی خپل مليان تاسو بیا کول شي خا ولې چې په مليانو ویډیو زی ناګي همغه خو دې خبر نشو کولې خ دلیل سره خه مستقل نچوړو د سټډي صحیح ده ګوره د یوې زنانه یوه توله سونه کالی دی یوه توله سانه سونه او دوی سره لږې ډېرې پیسې مفتیان بعضې مفتیان خو لیکلي چې یوه روپۍ ورسره هم ایسه ده په دغې زنانه به قرباني ښه خو یوه توله سونه ورسره وي او لږې ډېرې پیسې ورسره وي نو په دغه زنانه باندې قرباني شته دا به قرباني کوي دا نه چې خاوند یې قرباني وکړه او دې ذمه فارغه شوه خو دا قرباني نه کوي دا به ګناهګاره ده ښه ځکه نن سبا د یوې تولې سونې تقریبا د پاسه لاک روپۍ دي صحیح شو کنه نو په دغه زنانه باندې څه دي قرباني شته دا به ځان له حصه کوي خاوند به ځان له حصه کوي ښه نصاب د قربانۍ نه دی چې د چا سره اویا زره روپۍ لږ بږ اویا زره لږ بږ دا پیسې د چا سری کنه د ضرورت نه علاوه قرض مرض پینې ضرورت نه علاوه نو په دغه کس باندې قرباني ده چاهې هغه واده کړی دی چاهې هغه واده نه دی کړی چاهې هغه پیغله ده چاهې هغه واده کړی دی یو الګ ته د هغه سره 70,000 روپۍ دي د دې نه سیوا دي یا 70,000 روپۍ دي ورسره د ضرورت نه علاوه نو دا الګ په ځان له قرباني کوي ښه دا نه چې پلار قرباني وکړه او دې الګ ذمه څه شوه فارغه شوه نه نه دې به ځان له قرباني کوي دغه شان یو جنۍ د په کور کې ده او ځان له کاله ساس کړی دی نو سبا کوي دا جنۍ به ځان له قرباني کوي دا نه چې پلار او مشران قرباني وکړه او د دې ذمه فارغه شوه نه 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 دا به ځان له قرباني کوي صحیح شو ښه مسافر دی هغه چې پیسې راولیږي کور ته پلار ته مشر ته ټولو ته راولیږي چې یاره جی زما د سیړه تاسو قرباني وکړئ نو آیا دا قرباني د هغه کیږي کو نه چې په کوم ځای کې څوک دی هلته قرباني په کار ده نو بالکل کولی شي قرباني ښه پیسې هر چرته لیږلی شي او ورته ویلی شي ورته ویلی شي جناب زما د پاره ته قرباني وکړه یعنی یو مسافر دی په هر ځای کې دی هلته هم قرباني کولی شي او دلته هم څه کولی شي پیسې رالیږلی شي په خپل پلار له رور له رشتہ دار لا گاونڈی را لے گلے شی او چوی بی دل تہی سی ہوکا او زما قربانی ہوکا نو بالکل کولے شی سید انشاءاللہ دا میں تا غٹے غٹے خبر را واغستے خواہ پی وقت والا سونا بانے ہم قربانشتا چی لگ دیر پیسے ہو سرے سیدہ الگ پزان لے قربانی کئی کو دا نصاب خواوندی نصاب ماتا استوی 70,000 لگ بگ جنے بزان لے قربانی کئی کو نصاب خواوندی کو خزه دا اغه نصاب خاوندی او کالی ابزان له قربانی کوي خاوند بزان له قربانی کوي سیدا دانه چې یو کس قربانی وکي او بس خبره ختمه یو ساروی په کور کې راولې اب وای سی په کیو کوي سی سی په کیو کوي بالکل سیدا دا بهتره خبره ده بهتره خبره ده چې ځان له قربانی وکي په کور کې دنه ساروی راولې ابزان له ټک ټوکي کو دوی کو درې کو سلورې پنځه شپږ وای دوبونه سیوا مکوي نو دا نور خبره اترې پکې نه د زړه اخیرې میره او تا دا یوړو ما اغه یوړو نو دا خبره ترې بنی بهتره خدا چې ځان له سړی قربانی وکي ځان له ساروی را ولي غوګونه بم پارامي پوه شو خبره نو قربانی کې ګوره بیا سکو قربانی کې بیا مونږه اخوا دی خوانه کو نبی اسلام فرمایي چې باندې قربانی و قربانی و نکړه نو زمونږ عیدګات دین راځي ښا نو ګوره غټ ګناه ده سید جی او قربانی دا ساروی په قیامت کې د غشان سره او د ښکر سره او د سرمن سره دا ډوک سره به تول کیږي ښا دا ډېر لوی دغه دی امالې دلی چا چې قرباني شروع کړې الله پې وسعت راوستې دی الله پې غریبي ختمه کړې ده بعضې ډېر رونه زموږ دی چې بانی کوي بس دا واغه واغه اوس ته ځانه خوا کي نو همیشه بیا دغه ټکرې وایي ټکرې صحیح ده انشاءالله نو قرباني دې مونږ کوو ښه په اخلاص سره صحیح ده